د مشاعرې په دې لړ کې درون شاعر مبارز صافي د بل نور کو چې راشي او خپل شعر را پیرزو کړي. مبارز صافي. باندې ورونو سلام. ما سره چې سره دی هغه د کونړ د سیند په ستاینه کې نه دي، خو یو څو ټوټې د زړه ټوټې دي چې هغه به تاسو سره شریکه کړم. او لومړنۍ ټوټه یې نومیږي مینا. مینا په وروځو ده، په سترګو که په بڼو د چا، که ده په شونډو په لیمو په ویښتو ګاڼو د چا. زه غواړم سره د اننګو د کسو تور تورونه، نور مې پروا نشته هېڅکله لا په چڼو د چا. دومه ټوټه یې نومیږي پرخه. لکه د کسو چې دیوال د بڼو تاو دی ترېنه، لکه د کسو چې دیوال د بڼو تاو دی ترېنه، هسې ازغیو کې ښکلا په پټېدو خوښه ده. ګوتې لیمو ته مې د ګل چې نږدې نه کړي کله، ګوتې لیمو ته مې د ګل چې نږدې نه کړي کله، پرخه په وړانګو کې د لمر په ځلېدو خوښه ده. درېیمه ټوټه یې نومیږي اوښکه. دا اوښکه مې د حمید خان کرزي په یاد لیکلې ده او پیل کېږي په دې توګه چې پرېږده چې ستړي شي د ساندو د نرمو سره مې، پرېږده چې ستړي شي د ساندو د نرمو سره مې، ستا نڅاګره ادا لا په نڅېدو خوښه ده. ټوله نړۍ په تماشا درته راغلې ده، خو ټوله نړۍ په تماشا درته راغلې ده، خو اوښکه بېوزله دې لا هم په څڅېدو خوښه ده. مننه. یو بل نظم دی د ښځې د ورځې په مناسبت مې لیکلی او نوم یې دی ښځه. د چا په شونډو اننګو خوښه ده، د چا په وروځو په لیمو خوښه ده، څوک یې غاښونه د صدفو ستایي، د چا په خال او په کمسو خوښه ده. ځینې لاستا یې د ویښتانو څپې، د چا په ناز او په کرشمو خوښه ده. څوک یې د تیو او ګلونو ستایي، د چا په سترګو او بڼو خوښه ده. ځینې سیرت ځینې صورت خوښوي، د چا په ونه او جامو خوښه ده. چاته د ژوند د پایښت خبره، د چا یوازې په شیبو خوښه ده. ځینې د خپل د کور مېرمنه ګڼي، د چا د کلیو په دیرو خوښه ده. څوک یې د مور په نامه ډېره ستایي، د چا ګلرنګه په وږمو خوښه ده. کور د ګلبڼ مېرمن بلبله د ګل، کور د ګلبڼ مېرمن بلبله د ګل، بلبله ګل ته په نغمو خوښه ده. ښځه د کور مېرمن واکمنه د کور د واک په مرتبو خوښه ده. څوک یې له اور د بېلتانه نه تښتي، د چا جلیا په سور لمبو خوښه ده. ماشوم چې څومره د مور غېږ کې خوښ وي، ماشوم چې څومره د مور غېږ کې خوښ وي، هومره عمر خواته د زانګو خوښه ده. چې په زانګو کې خپل ماشوم ویده کړي، په ترانو للو للو خوښه ده. تراخه دي زهر چې نوم وانخلي، تراخه دي زهر چې نوم وانخلي، ښځه هر کله په خوږو خوښه ده. خوږه چې څنګه د خوږو خوښېږي، خوږه چې څنګه د خوږو خوښېږي، هسې هم خولې ته د ترخو خوښه ده. د جنت حوره پرخته د جنت، د جنت حوره پرخته د جنت، ما ته دنیا کې په ژوندو خوښه ده. زیری د مینې د ښکلا له هسکه، زیری د مینې د ښکلا له هسکه، بیا د صافي په ترانو خوښه ده.